کتاب عمدة الأحكام کی نن زمونگا دریم درست او دریم ناست ده. مؤلف رحمه الله شروع ده کتاب الطهارة نکلی ده ده طهارت مسائل احکام ده طهارت او ده مسائل او طهارت ده پاکوالی توی نو ده مسئله پا اولا که پا دیر اولی ده زکر چه پا عقیده پسی او پا کلمه ده لا اله الا الله پسی او ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا پیغمبری باندی پا گواہی ورکولو پسی غٹ مسئلہ اگر ده منزه ده او ده منزه کنجی لکه روایت کم دی سراغلی ده منزه کنجی چی ده نو آغا طهارت ته نو چی سو پوری تا سر چابی او کنجی نی نو تا پا دروازه نیشی ورنه نو ته ستا منز اللہ ده آگا وقت پوری نقبلی چی سو پوری ستا او دس برابر نی هم ده قهدیس را روان ده نو زکر شروع ده کتاب الطهارة نکڑی طهارت مسائل بیا پاگی کیا ورنه حدیث ده عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ روڑو انما الاعمال بالنیات او دا غیب بارکیم خبر شیوا چی ولی دا حدیث پاولا کی روڑے دے او دنیت مسائل اگر بین شیو و یو مسئلہ سریاد ساتی اگر دا چی نیت دا دا هر عبادت تا پار لازم دے نیت دا دا هر عبادت تا پار لازم دے مخی دا خبر ذکر شو وست چونکہ دا طہارت او دا اودس او دا غسل مسائل با بینیگی او دا تیموم نو دی دا پارم نیت پا کار دے او نیت تزر ارادی تا ہوئی مخی وضاحت تو شو چی پا خلا باندی پا جب باندی نیت ویل دا بدعات تے کچی کلت اودس کے نو چستا زر کی دایی چیز دا پا خاص طریقہ چی دا اودس چاردام کوم یا پا خاص طریقہ چیز دا غسل کوم یا دا تیموم کوم نو دا دا اللہ دا پار بندگی کو چی دا نیت تینو علب دا عبادت شمار لکی لکو سو سڑے رائشی آغا لاسون موینزی مخ وینزی بیا لاسون وینزی سنگلو پوری پسر باندی مسحو کی غگونو کی گوتی ہوئی او خپی موینزی او نیتی دای چی سپا شما یعنی زان سفا کوم خوالر باندی پرتد نو دیتا خو بیا او دست چاردام نوی لکی حالتا نیت که بدایی چی دا کار چیز کوم نو ولی کوم صفحی دو پار عبادت تا پار تا چی کل او دست چاردام کنو دیده پار که چی خلون سپاشم ولی که عبادت کوم دا شرط تا لکه اوشی او سڑی سحر منزن بعد خوراک نکی زن کمی او یه روی داکتران وی چی دیر وقت پوری خوراک مکو و لک خوراک کو سحر ندی زن بن خوراک بن کی او چی کل نور دوب شی بیا خوراک شروع کی دا روجه ده ولی نده نیت ده عبادت نو ده جواب ده نیت خود آقا ده او چیزن ده روطه نمانکوم و دستخات ده نیت خویو خود ده بکی نو تقربن الالله چی ده کارز پا دی کم چی اللہ تا نجده شن زکر ما ده فایده تا اس زکر کرده و تیرشوی درس کی چی ده نیت یا فایده ده ده چی ده ده عادات و ده عبادات و پمنس کی فرق راولی یو عادت تے بل عبادت تے منز کی بفرق پسر ایزی پنیت سر ایزی نور ظاہر ہے کہ خوکار یو شاد دے فرق چکم بنیادی ریزی اگر پنیت سر ایزی کتا او دس چاردام کے کتا غسل کے کتا تیموم کے دا بتا پا دی نیت کے چیزیں پہ اللہ تا نیج دے کی ہاں اسی او شید پر خودو دے آگے دا پارا نیت تا ضرورت نیشتی اللہ بازو زینو کلتا بے جدا مسئلہ دے دویم حدیث و دی مبارک کتاب کی آقا دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے ویچی عن ابو حریرہ رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا لا يقبل اللہ صلاة احدکم اذا احدث حتی يتوضا اللہ نقبل منز پتاسکی دیوتن اذا احدث کلی چی او دس مات شی حتی یتوضا ترسو چی او دس نہیں کرے بنیادی حدیث روڑ دا حدیث امام بخاری روڑ دا امام مسلم روڑ خدا لفظ دا بخاری دے او چی کل حدیث ہوئے لیشی کنا دا یاد کی چی کلی علم دا ہوئی چی دا روایت امام بخاری روڑ امام مسلم روڑ
او لفظ د امام مسلم ده نو معنی سش لفظ د امام مسلم ده یعنی دقه شان الفاظ پر روایت کې د امام مسلم هغه دي امام بخاری هغه لیک بدل دي نو یو شان دي مسئله یو شان دي دا حدیث چې کوم راوړی دی د امام بخاری د روایت الفاظ دقه شان دي امام مسلم هغه لیک بدل دي خو دواړو د روایت راوړی دی دا بنیادی حدیث دی او امام مقدسی رحمه الله دا کتاب پاولا کیولو چی ما دا کتاب مختصر لکلے یعنی دا نچی چی دے پا یو مسئلہ بندی یو حدیث روڑی جو پا دے مسئلہ بندی سو حدیثو ندی یو دے نا کل گورے پا یو مسئلہ بندی پا سوونو حدیثو ندی پا سوونو کو یو عالم اگر طول نرا جمع کئی بلکہ طول را جمع کولیم نشی انسان کمزور ہے دے دا دعوه سوک نیشی کولی چی ما دا علیف ندی یا پوری چی دی که سم را خبری دا ما طول را جمع کردی نا او کلی او علیم قصدنی نرا جمع کردی زکی چی کتاب مختصر آگا جوڑی نو دقی یو حدیث راوڑی دا بنیادی حدیث تی پا دی مسئلہ چی دا آگا وقت پوری موز نکی گی چی سو پوری دا او دست نی کردی چی کل او دستی ما چی دقشانی روایت تی امام بخاری امام مسلم راوڑی لا تقبلو صلاة من احدث حتى يتوضا نہ قبلی کی منز دا آغا چاچا اودسی مات شو تردی چا اودسی نہیں کرے یا اودسو کی امام مسلم یو روایت روڑے دے لا تقبل صلاة بغیر طہور یا طہور نہ قبلی کی منز بغیر دا اودسنا امام مسلم دا روایت روڑے نوچی اودس تی مات شو احدثا احدثا حدث پا ربی کی دا دغتوی دا اودس ماتی دوتوی او اودس ما تی دا بیودسی دا پا دو قسمه یو تاوی لیکی گی حدث اکبر یو اصغر یعنی آگا بیودسی چی آگه سر پا انسان باندی غسل لازم شی لازم بلان بی او آگا بیودسی چی پا انسان باندی چاردام لازم شی اودس چاردام نو دیتا حدث اصغر وی او دیسی زنیشم ویلے چی اوڑو که او دسماتے او غٹ او دسماتے علاکہ مناسب دگا تعبیر دے خوالتے پختنو که مشہور غٹ او دسماتے او اوڑو که او دسماتے اگوی دا فرق آگا سکی کی چی بری دو لارو بندی اوزی نو میچازو تا اگوی تشو میچازو تا اگوی اوڑو که او دسماتے ہوئی دکو میچازو تا غٹ او دسماتے ہوئی یعنی نور مناسب دا چی غٹ او دسماتے ہوئی لیشی معنی دا چی آگا او دسماتے چی باگی سر غسل لازمی گی اوہ اوڑی کے او دسماتے آگا او دسماتے چاگی سرا چاردام لازمی خو ہر حال کی دا بانی حدث راگا والحدث دا پا ربی کے او دسماتی تاوی چی دیسی سوشی چی باگی سرا او دسمات چی دا حدیث پاول کرا اوڑو تا تا داوی چی یاد کہ اے مسلمان دا خبر چی دا منزب صحت کی یو لوی شرط آگا او دستے او پا دی بانی اجماع دا امت دا امت اجماع دا پا دی که دا چا اختلاف نیشتی کچر تا چا دیسی منز اوکو چا او دسی ماتی او دا او دس کولی شونو دا منز باطل لی دی و بیا دا منز کئی کدا دا قصدن کری کدا دا نییری او کدا دا جاہیلی دا او سر یاد کئی یو سر لی دا منز اوکو منگ نا اکثر دا مسئلی تپوس کی منز اوکو بیا اوری سو تا پتہ ہو لگی چی زمان خواہ دس نو او زمان خواہ دس ماتو یہ روتی مافتے بیا بیرا گرزے یو سڑے قصدن آمدن کئی دیتا خو مسئلہ گھٹا دا دیتا خو بدین پوری استحضا کئی خو دا مونزی باتیل دی یو سڑے جاہل دی دیتا پتہ نیشتی دی مسئلی بے مونز دی باتیل دی مونز نے سیکی گی دا آغا وقت پوری جسو پوری دا دس روگ نی چی کل پی قادری دا بلا مسئلہ شو انشاءاللہ کہ اللہ جون راکو طاقت و توفیق راکو نو قیمتی قیمتی مسائل بہت منگ بیان کو دا ما اکثر بیان کریم دی دا مشکات پا درس کے دا بلوغ المرام پا درسونو کے دا عمدت الاحکام درسونو ما دیر پوخا کری اگا وقت دا ریکارڈنگ او دا مسئلی نیوی یعنی پا اگا وقت ما دا دی ما تخکاری جی کتاب الطہار مسائل ما بیان کرو نور کتاب نو کتاب الطہار او دا اگا مسئلی دی چی دیتا ہر مسلمان ضرورت لیری لکہ دیسی سوک نشتی چی داوی چی زماو تا ضرورت نشتی یا بازوی دا مسئلی دا علماو دی کنا نوز دا مسئلی صرف دا علم دا او دا سماتی دل
عام خلقو ته دا را پیخیږي، عام خلقو ته دا مسله را پیخیږي چې دوی د اودس مسایلو ته ضرورت لري او د طهارت احکامو ته. دا صرف د علماو مسله نه ده چې عالم ته به دا مسله را پیخیږي. نو دلته دا مسله یاده کې یو سړی د طاقت نه لري، لکه مونږ چې د هغه چا موز نه کیږي چې طاقت لري د اودس کول. یو سړی طاقت نه لري، نه د اوبو د استعمالولو، نه د تیموم، او دې ته مسله وي علما مسله د فاقد الطهورین، هغه سړی چې د هغه نه اوبه مورکی دي او خاوره ورسره هم نشتي، نه د تیموم څه ذریعه شتي او نه د اودس څه ذریعه شتي. تاقي بیا علماو پکې اختلاف کړی، فقهاو او اقوال ذکر کړي دي، څوک وایي مونځ به نه کوي او څوک وایي د مانځه مونځ کوونکي پیښې به کوي او بیا به مونځ راوګرځي، څوک څه وایي څوک څه وایي. راجح قول دا دی والعلم عند الله، چې په کوم حال چې دی په حق حال دی مونځ وکړي او الله دې د هغې نه زیات تپوس نه کړي. ځکه چې الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې، لا یکلف الله نفسا الا وسعها بل ذکر الله فاتقوا الله ما استطعتم، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي اذا امرتكم بشيء فاتوا منه ما استطعتم. زه چې درته د کومې خبرې امر وکړم نو چې څومره پرې عمل کولی شئ ویکړئ. اوس د دې طاقت دغه دی، دته نه اوبه میلاویږي نه تیمول، لکه یو سړی جیل کې پروت دی، یو سړی جیل کې پروت دی، نه د اودس په اوبو باندې څه طریقه جوړیږي، نه د تیموم طریقه جوړیږي، نو دی په خپل حال باندې مونځ کوي. که یو سړی دا وایي چې تا خو چې په دې باندې د امت اجماع ده، نو مونږ ورسره دا ذکر کړی چې د امت اجماع ده چې د هغه سړي مونځ نه کیږي چې د چا وس رسي د اودس ته کول او د ده وس نه رسي. نو چې وس یې نه رسي نو دی معذوره دی، دی معذوره دی، والله د ده په حال باندې ښه پوهه دی. نو دې دپاره دا حدیث راوړی دی او دا اجماعي مسله ده چې بغیر د اودس نه مونځ هغه نه کیږي. یو بله مسله به ورسره ذکر کړو. ګوره دا متن د حدیث یا د یو کتاب دا یو عالم ذکر کی، بیا په وضاحت کې په شرح کې بیا هغې سره نورې خبرې ذکر کیږي. دا بعض ملګري ما ته میسیج وکړي یا دې ملګرو ته پیغام راورسي، دې نه تپوس کړي چې دې د کوم کتاب نه درسونه کوي. د هغوی مطلب دی چې دا یو کتاب لیکلی شوی دی او دا دولسم دیارلسم کال روان دی، او زه د هغې نه ما ته مخې ته پروت یې او بس یو خبرې ټولې د هغې نه روانې دي. نه کتاب دا د عالم مخې ته چې پروت وي دا یو متني یو حدیثي، بیا د دې وضاحت دی کوي. نو دا داسې نه چې دا ټولې خبرې په یو ذکر را جمع شوي پرتې دي او ته به هغه کتاب وایلی او د هغې نه به شروع وکړه درسونه بیانو، دا خو بیا اسانه شو. تاسو هم ځان له یو کتاب پیدا کوي شروع وکړي، کتاب ته مخې ته پروت وي او درسونه کوي. نو اوس دا مقدسي رحمه الله یو حدیث راوړ، بلې دې حدیث سره ډېر مسایل تعلق ساتي او هر حدیث چې راځي هغې سره ډېر مسلې تعلق ساتي. خو مونږ به کوشش کوو چې څومره مسلې او فائدې ترې وستی شو هغه بیان کړو، د دې دپاره چې زموږ د رونه او خویندې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خبرو باندې په صحیح طریقې سره پوه شي. دا مسله به بیان کړو چې را اودس اخر ماتیږي بس. دا دته بیا ومهم او بیا دته مهم، دا مسله ګوره تا ته هم راپېښېږي. که ته له دې نه ځان داسې بېزاره ګڼي چې نه زما مسله نه ده، نو څه ووایم؟ دې څوک شته انسانانو کې چې اودس یې نه ماتېږي؟ اودس ماتېده ده، بې اودسۍ حال خو دا خو په هر چا راتلی شي، په هر چا داسې راځي. اوس که هغه د بعضو هغه کیسې کوي چې لکه څلوېښت کاله په یو اودس باندې مونځ کړی دی، نو هغه بې څه نه ده خبرې دي او نه بې دلیل شته. وی پلانی زی کی بزرگو سلویخ کاله په یو دس مونز کرده، حیران ام زیده تو سلویخ کاله دا آخر دا کم بدن اللہ دا نور کرده. او یا دیسه وی چه سلویخ کاله دا مسخوطن پا دست سهار مونز کرده، دام دا نمندلو خبره دا دیسه ویلی چه یو ابته دا مسخوطن پا او دست مانی سهار مونز کرده، بیام سنه سه او بیمونو لسورزی کرده سلویخ ورزی نه دی اوده شوی دی، نه ښځې ته به نږدې شوی، نه به چېرته
او د سماتي د ضرورت راغلې نه به په خېټه بوج راغلې نه به د مسانه چرته د میچا زونه ډکې شي اوس که دغه قصې کوي نو دغه قصو موږ ذمهوار نه یو انسان هغه ته دا مسلې راځي دا یادول اهم دي او دس په څه ماتېږي ورو بعض خبرې هغه دي چې هغه اتفاقي دي یعنې د ټولو علماو به اتفاق دی چې په دې اودس ماتېږي بعض هغه دي چې هغه اختلافي دي یعنې بعض علماو اودس ماتېږي بعض نه ماتېږي زموږ طریقه به په دې کتاب کې دی که چېرته اختلاف ذکرونکو د علماو نو بیا به پکې راجح قول ذکر کوو د دلیل په رڼا کې او الحمدلله دا زموږ منهج نه دی خواهش پرستي کله چې موږ وایو چې دې عالم دا خبره زوروره ده دا په دې نه وایو چې دغه عالم د ذات سره زموږ خاص محبت دی دا په دې وایو ځکه چې دغه عالم سره دلیل مضبوط دی بس او که چېرته داسې وشي چې هغه عالم هغه استاذ چې ما ورسره په کلونو سبق ویلی که نه او هغه ماته یو مسله ښوولې او دلیل یې پر راته ښوولې او بل عالم مې په مسله پوه وکړي او هغه راته دلایل وښي او د هغه د دې نه مضبوط دي نو زه د دې بل دې خبرې ته زوروره وایم خو هغې کې دا نه چې د دې خپل استاذ ما بې ادبي وکړه ځکه چې موږ الله مکلف کړي په دې چې تاسو د دلیل تابعداري وکړي او قیامت په ورځ به تپوس هم دې باره کې کېږي چې تاسو د قرآن او حدیث تابعداري کړې ده او که نه نو انشاءالله مسله به درته ښه واضحه بیانوو خو که مشکل تا کې نه و که مشکل تا کې نه و زه به پوره کوشش کوم اوس که تا کې مشکل وي نو د هغې هم زه ذمهوار نه یم ذهن دې کمزوری دی توجه دې نشتی هسې ټایم پاس کې علم زده کولو شوق دې نشتی نو د هغې خو زه ذمهوار نه یم ذمهوار دې یم چې تا ته زه مسله په واضحه په سره پښتو کې ته بیان کړم چې مسله دا ده دلیل پرې دا ده اوس مخکې یادې نه یادې نوټکې نه نوټکې عمل پکې نه پکې دا ته پوه شه ستا کار پوه شه اولنی خبر چې هغې سره اودس ماتېږي هر هغه څه چې په دې دوو لارو باندې اوسي هر هغه څه چې په دې دوو لارو باندې اوسي علما دې تعبیر کوي الخارج من السبیلین هغه څه چې په دې دوو لارو اوسي دوه لارې یعنی مخکې او شاته د ډکو میچازو ځي او د تشو میچازو ځي او بل زمونږ په دې درسونو کې به دا خاصیت دی چې دې کې به هره خبره واضح وي الله او د الله پیغمبر چې یو خبره بیان کړې ده نو موږ چې د هغوی نه زیات غیرتیان خو نه یو یعنی اوس که ته چې ته مسله شروع کړي چې اودس په دې مت و توبه دا مسله اوس دی بیانوي ښه په دې سندره کې او په دې فلم کې چې د عشق دا خبرې کوي او دا جنکۍ تختې را تختې او ستا په کور کې لګېدلې دغې کې غیرت نه درېږي تاله اګه شرم وایې نشته چې یو پلار د لونو سره نه سي یو ورور د خور سره نه سي او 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 خاوند د خزي سره او دوی فلم ګوري او پردي سړي او پردي جنکی دلته غیرت نه بیا یا یو مولانا په منبر باندې لګیږي د دله زامن او د دوه زامن او دیسی او دغه دا به وکړي او دغه به وکړي او د شپې دیسی کوي او دغه کوي ټول ورته خاندي نرمولاده وي او د ده په شان عالم وي پښتنو کې نشتي او تاسو پوه شوي څوک یادوم د هغه په شان عالم وي سره شتي ما پرون دا بیان واورېدو دی حاجي صاحب چې کومه مسله ذکر کړ دغه مولانا صاحب دا بیان ما پرون واورېدو چې ما اول ذکر کو بل مولانا او دا دوی منځ کې دا خبر راځي دک نو هغه دا ویلي چې دی اولنی سب کې چې کوم خلق ناشي دا اکثر منافقای دي او بیا سپینګیری او دیسی قرآن چی لکه سپی چی وار راوی گوره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی که تاسو تا دا اولنی صف اهمیت معلوم وی که نا تاسو با جگڑ کرده وی پا دی باندی جزا اولنی صف وارا
معنی چې اولنی صف کې نیکان خلق کیږي، کیدی شي منافق پکې ناشي، دا کیدی شي کې خبره ده، خو نور منافق سړی د اولنی صف کوشش نه کوي. الله د منافقان مبارک وي، اذا قاموا الى الصلاه قاموا کساله، خو منزله نه راځي، خو په منځ کې سستي کوي. اولنی صف ته لازم ځان رارسوي، او که چېرته رام شي اولنی صف ته، دغه به چېرته سم خباستي سم مقصد وي څه طریقه به، خو نور عموما په اولنی صف کې څوک نه شي، مؤمنان نیکان خلک نه شي. دویمه سپین ګیري، دا خو زموږ د سر تاجونه دي. سپین ګیری هغه انسان دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا سپین ګیری چې الله تعالی سوچت کې الله له دې حیا ورشي، حالانکه دغه الله بنده دی. ګورې که دې ډېر هم سپین ګیری شو که څه شو، خو دغه بنده دی، خو هغه له دې بیا هم حیا ورشي. داسې حیا والله رب دی زموږ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هغه سړی زما په امت کې نه دی چې زموږ د سپین ګیری عزت نه کوي. او سپین ګیری خو خایسي د جومات د درسونو د علاقې د کلي د کور، خو دوی باندې خو هر ځای ښایسته کاري، والله زه په خپل درس کې چې کوم مشران وینم نو دومره مې د هغوی سره محبت وي چې دومره محبت زما د ځوانانو سره نه وي، ځکه چې د هغه مشران خلک دي چې الله د دوی نه حیا کوي، نو زه به ترې حیا نه کوم. بل دا هغه خلک دي چې عمر ډېر شي، عمر ډېر تیر کړی دی، نو نیکیانې زموږ نه زیاتې کړي دي، زموږ نه زیات عبادتونه کړي دي، ډېر وخت یې تیر کړی. بل دا چې مشران دي، نو هلته زموږ هم مشران دي، نو څنګه چې موږ غواړو زموږ د مشرانو سره وشي، نو دوی به د بل د مشر سره هم کوي کنه. موږ دا غواړو زموږ د مشر د خلک عزت کړي، نو د هغه بل د مشر به هم عزت کړي. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي چې کله په منبر باندې دوی سه خبرې کېږي، او سپین ګیري او جومات پې ښایسته. اوس که چېرته سپین ګیری یو ناروا خبره کوي، هغه جدا مسله ده. وی پلانې اگر که سپین ګیری ده، خو دا خبره غلطه ده، دی کې خو څه نشتی. سپین ګیری دی، خو دا خبره دا مسله غلطه ده، دا خو شریعت ته دی نه منه کړی، بیان یې کړه. سپین ګیری د عالم نه سوچت خو نه دی، دغه عالم چې کومه کمزوري مسلې هغې ته هم ته کمزوري ویلی شي، دا خبره کمزوري. نو سپین ګیری که چېرته جومات کې یو کمزوري خبره وکړي، نو هېڅ خبره نه. بله دا چې د سپین ګیری چې څومره عمر زیاتېږي که نه، نو د دوی ذهن کمزوری کېږي، ضد راونیسي، خپله خبره کوي. زه یو وخت کې د زموږ د جومات چې کوم دی، دا خو زموږ د دلته اکثر پښتانه به کوي، او دلته یو اکثر بوډاګان نه وي، بوډاګان خو کلیو کې دي، خو چې د سعودیانو علاقې ته لاړ شي، د دوی په اولنی صف کې ټول بوډاګان نه شي. نو یو وخت کې زموږ یو استاد هغه ماته وویل، زما څه کار دی، په سفر باندې ځم، او ته به زما د جومات یو څو ورځو لپاره به راځي، مونځونه به کوې پنځلس شل ورځې. ما ورته وویل صحیح ده، درځم. نو هغه سپین ګیرو داسې ښایسته ښایسته سپین ګیري، داسې تقوادار، وختي نه به ناست په جومات کې، او د دوی دا بیا بل شان ښه خلک دي، الله یې په خوله باندې، او په مخه د الله ذکر او د خیر کارونه. نو هغه یو به ماته لمونځ دې وګت کړو، او بل به وي نن دې اواز رو دی، نن دې تیز دی. او ما بهر ورته وایم ابشر ابشر، دوی د عادت پوزو ما ورځې ګوت، ما ابشر سبا نه به برابر کړو. او دا سپین ګیری هم ده سره به څه چیړچاړ کړي، هغه په زړه کې یوه خبره پرته ده، پرېږده چې وی کړي، وی کړه خبره وایي صحیح شو. اوس که ناروا شروع کړي، تنګول شروع کړي، نو سړی په طریقه وایي چې خبره ناروا ده. خو دې سي چې دا خبرې سړی کوي، دا غلطې خبرې دي. الله دې هغه علماو ته هدایت وکړي چې کوم علما منبر هغه د دین نه علاوه د نورو مقاصدو دپاره استعمالوي. نو خبره ما څه پورې راغستې وه؟ بارک الله فیک. خبره ما دا کوله،
چینی کتے دلتا او دس پا مسائلو کی سپا خبری ہو کہ ویدہ جی دے خاص مسئلی بیان کرے دا بیان اول نوبا او مولی سب کا کنزلی کی ایسا خبران دا سندری اورا ایسا خبران دا ٹک ٹاک کی ہر قسم فحاشی ایسا خبران دا او مولانا سب غریب کے خلوازے کرے او مسئلے دا قرآن و حدیث بیان دا مسئلی دا سوک بیانی الحمدللہ ہر مسئلہ با خوازیہ بینو پا دولارو باندی چی سوزی دیس راو دس ماتی دا پا دولارو چی سوزی دا پا دو قسمی یو تا علماوی معتاد یو تا غیر معتاد معتاد یعنی عادتن پا دقلا روزی عادتن چی پا دولارو زی لکا دکی مچازی دیس راو دس ماتی گی دیکھو شک نیشتی تشی مچازی دیس راو دس ماتی منی مذی و دی دا دری قسم اوبزی دا عورتنا منی مذی و دی فرق با دی که آگا ازدکول بکار دی دیر عوامو تا دا مسئله دا چی با دی او دسماتی یو کنا و غسل بکی یو کنا او انشاءاللہ هر زی که مسئله خپل روان دا دی نزیاد تفصیلا و جسیم سرسری تا تا یادی منی مذی و دی منی اغا اوبو تا وی چی آگا پا شهوت سره ده انسان نوزی خون ولا ورکی ده او باوتا دیتا منی وی ده او بچه ده انسان ده بدن نوزی پا خون سره یو خو بیمار ده ده بیمار جدا مسئله ده پا خون سره ده چا ده بدن نه ده او باوتی پا ده غلار نو ده سره پا ده بنده غسل لازم شو مذی آگه سپین او باوتا وی نرو بیو بی اگر ٹنگی نہیں اگر چکر سڑے دا شہوت خبری ہو کی یا سو چکی او دا چا شہوت زوروری دیر نو دا اگر ندگا ٹیم کے سپینی اوبزی اکثر تا خبروم نہیں چی مانا اوبت لی جی نو پا دی سر غسل نلازمی گی پا دی سر او دس لازمی گی او دس امات شو او عورت دا با انزی او دا تخفیف پا شریط کی دے چی پرتک کی پا کم زی دا اوبا لگی دلی آغا زی بانی اوباون والا بس آغی سر سپا کی زکر چی دا گرانه دا چی سڑے پا مخوی چی دا بدل کاو دا سموینز او نا چوڑی کاو نا گرانه شو نو شریط دا سانتیاز امونگ دا پارا جوڑا کردی دا چی تا دا سی اوبا روالا وین والا وی شند پی دا اوبا بس دا سپا شو دریم قسم اوبا چی دا د بیماری دلسته د میچازو نه مخکې ځي یا د میچازو نه وروسته ځي میچازو سره ځي دې سره مو اودس ماتیږي خو غسل نه لازمیږي غسل صرف په څه سره لازمیږي په منی وتو سره هم کله شهوت سره وځي خون ورکوي اوس یو سړی بیمار دی دا لکه منی چې اسی ځي رواني نو د ده بیا دغه مسله نه ده او دا به په خپل ځي کې راشي انشاءالله دغه شان هوا و تو سر او دس ماتی گی درشان زنانه بانی چی ده حیز بیماری رایشی اکی سر او دس ماتی گی استحازی وینه ده رگ وینه پی رایشی دی سر او دس ماتی زکیش ده هر سب ده دولار رو باندیسی غیر معتاد شی کم پدی دولار رو تو اکی سر او دس ماتی گی لکه اس ده دکو میچازو پلار بانی وینه رو تا دردک کمی چازو پلار بندی یو سڑے بیمار دی بیمار دی دی سرم او دس ماتی اگر کدا معتاد نده یعنی او دکا طرف پانی وینا نرازی او کرام شینو دی سر او دس ماتی بلکہ دا قانون یاد کہے خبر بطول آسانش پا دی دولارو چی سموزی او دس ماتی نو دا خو گٹا مسئلہ حل شو گٹا مسئلہ دی سر حل شو چی بی دولارو سووتو اگر سر او دس ماتی که سړی و چې اوس به مسله راشي چې وینې ماتېدو سره وینې وتو سره اودس نه ماتېږي او بیا په مونږ باندې دا دلیل پیش کوي چې ته وایي چې په دې دولارو باندې وینه وځي نو مو اودس پرې ماتېږي نو دلته ولې ماتېږي ځکه چې دا په دې دولارو ووته مونږ خبره دې دولارو کوو چې په دې هر څه لاړو اودس ماتېږي دویم چې په هغې سره اودس ماتېږي دویمه خبره ډوب خوب النوم المستغرق آغا خوب چی دا غیسر انسان احساس ورکش
یعنی کچرته د او د سمات شي نو د پزام باندې نه پويږي ا دې خوب سره او د سماتي دوب خوب دا معنی نه دی چې اته ګنټي ودی دوب خوب معنی چې د پزان نه پويږي د خوښه په حالاتو دی نه پويږي دته دوب خوب او په دې دلیل د امام ترمذی راوړی دی د صفوان ابن عسال رضی الله عنه روایت ته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته ویلو چې کله تاسو په سفر یې نو موزی درې ورځې درې شپې مه لرې کوئ یعنی په دې مسح کولی شي الا من جنابه سوا د جنابت په حالت کې چې جنوب شو او لامبې نو لامبلو کې خو بیا لازم موزی لرې کوئ لکن من غائط و بول و نو چې ډکې مچازې دې وکړې تشې مچازې دې وکړې یا اوده شوې او دستې مات شو موزې مه وباسه ځکه چې غسل خو بنه لازم دلیل ما دلته دا خو د خوبې پکې ذکر کړی و نو نو په خوب سره او دس ماتېږي دا کوم خوب دی نو بعض علماو د عادتي دا خبر اوږدول ولا مزه ورکوي لکه دا چې پروت یې په دې اودس ماتېږي که چې ناسې په هغې اودس ماتېږي که په ولاړه اوده شي هغې سره اودس ماتېږي او که نه که ډېر اوده شي او که لږ اوده شي او خبره سمه اوږده شي لنډه دا ده حدیثونه چې راجمع کړي د هغې نه دا مسله راوځي هر هغه خوب چې هغه ډوب خوب وي که هغه ته په ناسته ودی که هغه ته په ملاسته ودی د دې سره اودس ماتېږي هر چې دا مقدمات نوم چې ورته ویلی کېږي مقدمات د خوب په دې اول سر کې چې دا کوم حالات په سړي راځي او د خوښه اوازونه په ده باندې لږي خو ګنګس شوی د خبرو باندې پوهېږي نه نو دا سړی د ده په دې خوب باندې اودس نه ماتېږي او په دې به ته دلیل وښایو یو دلیل دوه به ورته بیان کړو حدیث ته عبدالله بن عباس رضی الله عنهما په صحیح مسلم کې دی ويتي بيتو ليلة عند خالتي ميمونة رضي الله عنها ما دخل ترور ميمونة كرش بكره وما ورتي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم كلا پاسي دو دش بي منزل ما بو سر پاسي وي جي سيد وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دش بي را پاسي تاجودي كول نو زيد اغي گست رب تا ودري دو او دا دي غلط ودري دو كسي ودري دو دا امام بكم ترب تا ودري خي ترب نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم زب منزكي د خپل خی طرف ته کړه نو د منځ په دوران کې چې وکاله مال خوب جټکی را کړی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زما د غوږ د پوسکی ونیو دا چې به وخزو او به وګت حدیث ته مخکې دی حدیث کې مسله د ګورو مال به خوب جټکی را کړی او کاوده سې دې سره مات شه وینو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیا وی چې لاړ شه سوکا او د شوګه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځانې دی ویل چې او د شوګه نو دا د خوب د مقدمات چې کمی دا په اول کې بسړي جټکر راشي او داسي خو شادي سي پويږي چې سږي کې ناشي مو دا خو لکه نور ایس جوړ بګی نه پو نو دې سره او د سنه ما چې په دې بل دلیل هم دی انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته بصي بخاری سي مسلم کې وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر دیو کس سره جرګه کوله او د منځ لپاره اقامت وشو وا خبرې دومره اوږدې شوې چې د هغه په ملګرو باندې خوب راغی لویې جرګې کړې ځکه چې خوب راشي په صحابه کرامو باندې بیا راغی او امامت یې وکړ دا د صحیح مسلم لفظ دی امام بخاری یا د صحیح مسلم په بل لفظ کې داسې راځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګری به اوده شو ثم یصلون بیا به مونځ وکړو ولا یتوضؤون او اودس به یې نه کو هسې دې کې ته فایده ذکر کوم که تا سره دې کتاب ترجمه پرته او دا حدیث ته داسې ووایې ته به څه پوه شي نورې ګډې وړې فتوې به شروع کړي حدیث دا دی ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګری به ینامون اوده کېدو بیا به یې مونځ کوو او اودس به یې نه کوو دې ترجمه ده او تاسو سره ترجمه پرته نور نور فتوی به ورکی چې دا به چې راوستي چې په اودس سره جی ده د خوب سره اودس ماتي راځي موږ سره دلیل له مسلم کې
چې صحابه کرام به اوده کېدو بیا به یې مونځ وکړو بی اودسه اودس به یې نه و کړی. د دې وضاحت به تاته علم یلو شي چې کله تا سره علم یو د علماو سره کینی یو بل حدیث کې دیسې راځي امام ابو داود راوړی د دې حدیث وضاحت کوي وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو به د ماسوتن د مانځه انتظار کو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا خوښولی چې د ماسوتن د مونځ لیټ کړي حتی تخفق رؤوسهم تر دې چې د هغوی سرونه به راځوړن شو ثم يصلون ولا يتوضؤون بیا به مونځ وکړو اودس به یې نه وکړي چې سړی ناست او دا سر د چې راځوړندېږي نو دا کوم خوب دی ابتدائی حالات کنه جوهر خوب دی نو اوس دا حدیثونه به څنګه راجمع کوو دا حدیث راجمع شو چې دا صحابه کرامو باندې چې دا کوم حالات راغلي دي دا هغه جوهر خوب نه دی. صفوان رضی الله عنه حدیث دا هغه خوب دپاره دی چې هغه جوهر خوب نو راجمع شو. اوس که چېرته داسې خوب پته راشي چې ته په کې احساس دی ورک شوی د خوښه په حالاتو نه پوهېږي دا جوهر خوب دی سره اودس مات شو دګی ته بازار هم نه پوي او سر سری جټکی مټکی سړې وي نو په دې سره ودس نه ماتيږي. او د ځوانانو خصوصا د مصر دا خلک نه دي مصر د مرګ دا خلک په حرم کې چې پراتی دا یاران ود پراتی جوور او چې اقامت شي ودرېږي زر په باندې باندې په دې د دوی خوب نه ماتيږي دوی څنګه سره دلیل نه کنا دا زیتی بیا بل څوک نیسی څوک بیاره دا زی بل څوک نیسی نو دا زی ساتل لازم دی دلته که د مونځ د اودس په حالات کې کول مونځ اودس په حالات دغه مونځ الله تعالی قبلی تا زی ونیو ځه زی دې ونیو مونځ دې موکو او مونځ نه الله قبول نه کړو ته کې دلته څه نو ډیر موږ داسې لیدلي دي چې پراتی او څه پکې ما داسې خوځولي دي چې ګوره ټایم لږ دی خو هغه اثر پرې ونه کړي چې کله دا اقامت شروع شي تاسو هم لیدلي نو نور خلک وکړي هم دا مسله بعضو کې شته خو په دې مصریانو کې بیا ډېره ده به ډایرکټ پاسې مونځ به شروع شي نو دا د دې خلکو غلطي ده دا طریقه څه ده دا طریقه غلطه ده. نو دویمه خبره چې هغې سره اودس ماتیږي څه شوه ډوب خوب خوب صرف نه ډوب خوب جوهر خوب اذا كسر خوب وي نو خوب خو اقسام دي كنا خوب اقسام دي بيدا فرق بكم نيشتي جي پناستو پملاستو او جي خوب دي دوبو جوورو تو پسنه پوي د بزدا دي سره ودس ماتي دريم خبر چا کي سره ودس ماتي د عقل ختمي ده د عقل ختمي ده دي سره ودس ماتي عقل بس ختمي کي پلي ونتو بیوشی نشه دیسی بیماری رایشی چایی سر عقل ختم شی نو دی سر او دست مات شو اولی او دست مات شو ازان نپویی کی وشی سڑه بیوش ری دیتی سب پتایی دا او دست روغ دیکنه دی لیونی تی سب پتایی زمان او دست روغ دیکنه دی عقل بند شوی دیکنه لیونیم عقل بند عقل بندی دیتی تنو جرا سڑه با بیوش پروتی عقل بندی ده یعنی عقل کار پریخ او که دیشی بدن ویخی خو عقل بنیاد ده چه عقل لار او دس مات شو او پا دی باتیو دلیلو خیو دا اللہ باتو فکسر اگا مشهور حدیث ده پا صحیحینو کم ده پا نورو کتابونو کمشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی چکل بیماری را لاغ بیماری چی بایی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شیو نو یو وخت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده وکړه چې مانځه ته اوسي تر سبیل دیغه واقع نو سو سو پیری پی اوبه واړولې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا څه شو بیا هوش شو چې په هوش کې به راغی بیا به څه چل وکړو بیا هوش به چې په هوش کې به راغی بیا به څه چل شو اوبه مې بیا ونړولې بیا سوال چی بیوش شو را پا بسی دوسی چل بیوکو اوبی بی پیوارا ہوئی کنی دیسی نوا کنی اوبی بی پاولا کی مسلسل وارا ہوئی اوبی بیوش شو او چی ہوش کی برای گئی اوبی بی پیوارا ہوئی پا ما اوبرا وارا ہوئی
دا ولی زکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیهوش شی او چې څوک بیهوش شي نو دسی او دسی مات شو. دا به دلیل دی ولله الحمد. سلورمه خبره چې هغې سره اودس ماتیږي او دا مسله اختلافي ده، هغه دا چې د اوښ غوښه خوړل د دې سره اودس ماتیږي. او راجح قولم دا دی چې د اوښ غوښه چې دې وخوړه اودس مات شو. او په دې کې یو واضح دلیل دی، واضح په صحیح مسلم کې د الله په مخکې موږ څه جواب ورکوو؟ موږ چې حدیث دي اوس یو عالم تاویل کړی دی، اجتهادی کړی دی، یا د دلیل ورته نه رسېدی، خو معذوره دی. خو چې موږ تاته دلیل راورسي نو بیا موږ معذوره نه یو. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د جابر بن سمور رضی الله عنه، وایي یو سړی راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ورته وایي چې اتوضا من لحوم الغنم، یا رسول الله که چېرته د ګډې بیزې غوښه وخورم نو بیا به چردم کوم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ان شئت فتوضا و ان شئت فلا، که دې زړه غواړي چردم وکړه، که دې زړه نه غواړي مه کوه. نه ماتېږي بیا اودس ځکه ورته دسې وي، ځکه که ماتېدی بیا خو دې دسې نه شي ویلی چې زړه دې څه غواړي هغه کوه. قال اتوضا من لحوم الابل، هغه سړي وي یا رسول الله و چې د اوښ غوښه وخورم بیا به اودس کوم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نعم فتوضا من لحوم الابل، او چې د اوښ غوښه وخورې نو بیا اودس کوه، د دې سره اودس ماتېږي. الله اعلم. حکمت بعض علما خو دا حکمت ذکر کړی و، حکمت تعبدی دی، یعنی بعض عبادتونه داسې دي چې هغې ته حکمت ښکاره هم نه شي، حکمت یې تعبدي. تعبدي څه مطلب دی؟ یعنی دا د الله بندګي ده او موږ یې کوو. چې ډېرې خبرې چې زموږ ذهن ورته نه رسي. یو مسلمان دپاره غټ حکمت دا دی، ته ولې دا کار کې الله د الله پیغمبر راته وي، الله بندګي ده بس. خو بیا هم علما کوشش کوي، نو یو حکمت یې دا بیان کړی دی چې د دې اوښ دا غوښه چې ده دې کې ګرمایش دی، ګرمه غوښه ده. او دا واضحه خبره ده، چا چې خوړلې ده، چا یې په ایسکلي ده، هغوی ته پته ده ګرمایش په کې ډېر دی، نو ځکه شریعت وایي بیا اودس وکړه. بعض علما وایي چې یعنی د دې اوښ دا خوی شیطانی دی، او یو حدیث کې داسې راځي چې د اوښ په قوبه باندې شیطان ناسي، د اوښ د لپاس قوبه نه په دې شیطان ناسي. نو کله چې سړی دا وخوري که نه، د ده دا جسم هم ګرم شي او شهوت یې راتیز شي، شهوت راتیز شي، نو داسې نه چېرته شیطاني کار وکړي، نو د هغه ګرمایش د کمولو دپاره دې څه وکړي؟ اودس دې وکړي. دا بعض علماو دا حکمتونه ذکر کړي دي. ښه، یو څو مسایلو پکې د فایدې دپاره ذکر کړي. اوس که څوک دا سوال وکړي چې د اوښ اینکه څوک وخوري یا زړه وخوري یا لرې د اوښ وخوري، نو دې سره به اودس ماتېږي که نه؟ ولې؟ اوښ که خود دنه غوښه ورته ویله کېږي، اینې ته څوک غوښه وایي؟ صحیح ده، اوښ څه ده؟ غوښه ده. راجح قول دې کې دا دی چې د دې په خوراک سره اودس ماتېږي، ځکه کله چې داسې وویلی شي چې د پلاني څاروي غوښه، نو غوښه یاد کړی شي، خو د غوښې نه مراد صرف غوښه نه وي، بلکې ټول څاروي جملتن یاد شي چې په څاروي کې دن نسې دي. یاره وایي موږ نن ګډ وخوړو، خو څه به مو وخوړو؟ نو ده به صرف غوښه خوړلي؟ کېدای شي اینې خوړلي، کېدای شي زړه یې خوړلي، کېدای شي ګردې یې خوړلي، او کېدای شي لرې یې خوړلي. خو چې کله غوښه وویلی شي، نو دې کې دا ټول هر څه دننه راشي. نو د اوښ غوښه چې وویلی شي، نو دا په کې هم دننه راغلی، او دا قول احتیاطي هم دی. که د اوښ اینا یا لرې او دا قسمه څوک څه وخوري، نو دې سره اودس ماتېږي.
بلا مسئلہ بہت سرم جی کر اور جو سرے اس دے اوخی پی اس کی دا گوخ ہے نشوا بل سے جواب بولی ماتی وہ خونے لگے سنگا اندھے دو اوخی دا بدن نرہ ہوتی دا بدن کی گرمائش تے دلیل نشتی یو قول دا دے دا علماء چی دبن او دس نشتی او چی سڑے پاکی سوچو کہ دوی دا خبر ہے اس حضرت پریوزا کوئی وی پا دی دلیل نشتی چی پی اس کو سر او دس ماتی دویم قول داری چی دی سر او دس ماتی او گوی یو حدیث ذکر کئی وی توضع او من البانی ها پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہتا پوسو کو چی دی یو خانو دا پی چی اس کو نبی او دس وی او دس کوئی که دا حدیث صحیح دا حدیث صحیح بیا خو مسئله واضح و خو دا حدیث سندن کم زوره دی یہ دیکھ یو راوی دا حجاج ابن عرطا و تو علیکی گی اگر دلس دا روایت کم زوره درم قول دا بعض علماء دے و شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه اللہ علیہ ترجیح ورکڑی شیخ ابن عثیمین علم ورکڑی دا و یو دس کول غور دی احتیاط پکی دا اون پا دیبانی با ظلم مطمئنی جاو دس کول غور دی یعنی دے اختلاف نا پیتا سشوی اوہ چی کلن کلی علماء پہ خبر ہے کہ اختلاف رائشی نو سڑے آغا لار بیا اختیار اولیشی چی دے اختلاف نا پی سڑے اوزی پہ چاردہ میں دو مٹھیم نے لگی ہوئی ایک خبال موصلہ بہت سر جی کرکو کدہ اوخ دغوخی شوروا سوکو اس کی دیسر باو دو سماتی ولی شروع آگو خدا سنگا او دا گو خیلی دا خوبی دی یعنی خون سر او دسماتی باز علماء وی دی که او دس نیشتی وی لکه سنگ چی پی تا وسکی دا اوخ پی دا وسکر پتا او دس نلازمی تا شاں پا دی نلازمی او بعض علماء وی نا او دس بکی ولی وی دا دی گوخ خون پا دی شروع کشتی ہے بلکہ اک دیس او سر وی کلنا کردی سی دا گوخ ٹکڑا پا کم رات لیش اثراتو کی ذرات پا کی رات لیش لکه چی لازم دا گوخ غوخ پا کی خوٹکی دری دا او پا دیو کل دلیل بل بذکر کس دا خنزیر غوخ دا او پاگی کی شروع جوڑیش دا شروع با حلالی که حرام ہوگی بولی دا خنزیر حرام دا نیچه بودی غوخ او دسماتی گی دا دی پا شروع ما او دسماتی گی واللہ اعلم او دا قول دے بلنا مضبوط کیری اللہ اعلم یو رز ما یو کس مانا تپوسو کو دے مسئلے مولا جواب ورکو جواب آخر کہ مولا اللہ اعلم نو یہ خبر دی بے شکی کرا موتے میں نا چی سو پیسد یقینی خبر رتو کم بیا برتو میں اللہ اعلم اللہ خبوئی کی دا خبر دا شک تا پارا نہیں دا خبر دی دا پاری چی یو خود اللہ شان بیان شنو بل انسان کمزور ہے کسا کوتائی شوی نو عذر میرے تا بیان کو چی زما علم اگر کمزور ہے علم دے علم پورا خود اللہ سرد او دا علماء طریقہ دا دا اگر صحب کرام دا دور نوال او دا وصا پورا قیامت پورے چی اگوی مسئلہ بیان کنو دا وصروی اللہ اعلم اللہ خبوئی کی و دی مسئلہ کی اختلاف تیمون خود دلائلو توکتو چیرہ دادی سے کی دیشی دادی سے کی دیشی رب العالمین چی پودا خو پی دیسے پودا سم پی پودا دا اللہ اعلم دیکھ دا اللہ شان بیانوال مقصدی
او یو عذر وړاندې کول چې وایي که زه هر څه ویم خو علم زما څه دی هغه کمزوری ده. الله وایي وما اوتیت من العلم الا قلیلا. تاسو چې کوم علم درکړی شوی دی هغه لږ علم دی. خانو څو خبرې شو کمې په دوو لارو چې څه وځي ډوب خوب د عقل ختمېدل او د اوښ وخت چې وکړي څلور خبرې شو. پنځمه دا مې اختلافي ده وضاحت به وکړو د عورت سره لاس لګول بغیر د پردې نه بغیر د حایل نه دا ورسره پکې لازم یاد ساتي ځکه که د عورت او د دې انسان په منځ کې کپړی کاغذي او په هغې د پاسې دی لاس ولګوي نو هغې سره اودس نه ماتېږي. مسله دا ده چې کله منځ کې څه نه وي او عورت سره لاس ولګوي نو ماتېږي که نه. دا اختلافي مسله ده. بعض علما وایي نه نه ماتېږي او بعض وایي دې سره ماتېږي. او مضبوطه خبرم دا ده چې د عورت سره لاس لګول د ذکر سره لاس لګول دې سره اودس ماتېږي او په دې دلیل دی. حدیث کې راځي امام ترمذی راوړی دی او په نورو کتابونو کې مشتی د بسرا بنت صفوان رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم من مس ذکره فلا یصلی حتى یتوضا. کم سړي چې د خپل ذکر سره لاس ولګو مخصوص اندام چې کوم د عضو خاص چې ورته وایي چې د دې سره لاس ولګو نو د هغه وخته پورې د لمونځ نه کوي چې څو پورې اودس نه کړي. دا واضح دلیل دی. بعض وایي بعض مولیان کوم چې وایي چې نه دې سره اودس نه ماتېږي وایي دا یو حدیث نه یو نه الحمدلله په دې کې د پنځلسو نه زیات حدیثونه شته چې عورت سره چې لاس ولګوي اودس ماتېږي. اثر خو لا پرېږده اثر خو ډېر دی. او بعض وایي دا یعنی دی بس علماء ته زه حیران شم وایي دا پیغمبر نه چې روایت چا بیان کړی دا هغه زنانه ده او زنانه څنګه دا مسله بیانوي دا اوس خبره شو. یو زنانه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه حدیث واورېدو امت ته بیان کړو دې کیسه دي څه پکې شتي اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ډېرې مسلې موږ ته نه دي بیان کړي. بیان کړي که نه دي ډېرې. نو اوس موږ به څه وایو چې دا زنانه وي دا څنګه بیان کړي دا اوس خبره نه شو. نو عورت سره چې لاس ولګي دې سره اودس دې سره اودس ماتېږي. یاده کې ورسره دا خبره چې بعض وروڼو دا سوال کوي لکه اوس یو سړی د دوبور سره لاس ولګوي یو خو عورت کوم مخې ته اندام چې دی اوس شاته اندام سره سړی لاس ولګوي دې سره اودس ماتېږي او که نه. یو روایت کې داسې راځي بعضو طرقو کې راکړی د من مس فرجو چا چې د خپل فرج سره لاس ولګو او دا فرج په عربۍ کې قبول ته وایي او دبور ته وایي قبول ته وایي او دبور ته وایي. نو احتیاطي قول هم دا دی چې څوک د خپل عورت سره نو عورت کې دننه څه رالو دواړه عورتونه رالو دبور او قبول که چا د دبور سره لاس ولګو او داسې مات شو چا چې د قبول سره لاس ولګو دا داسې مات شو. بله مسله دلته دې کې زنانم داخلي دي دا دې کې دنه زنانم داخلي ځکه چې دغه حدیث کې فرج ټکی راغلی دا عام ټکی دی. نو زنانه چې د خپل عورت سره لاس ولګوي نو اودسې ماتېږي. دلته بله مسله یو سړی دی د قبول او د دبور په خوشا کې لاس ولګي لکه ورنانو سره لاس ولګېدو یا د دې نامه نه لاندې لاس ولګېدو بې شکي تپوس کوي چې دې سره به اودس ماتېږي او که نه. نه دې سره اودس نه ماتېږي. اودس خاص د اندام سره چې لاس ولګي هغې سره اودس ماتېږي صرف د اندام سره هغې سره چې لاس ولګي او دغه شان شاته هغې سره اودس ماتېږي صرف کوم ځای چې د ډکو مې چازو دی هغې سره لاس ولګېدو اودس ماتېږي نور نه. ښه دا کوم علما چې وایي چې دې سره اودس نه ماتېږي هغوی یو حدیث پیش کوي حدیث د طلق ابن علي رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چا ته پوښتو یا رسول الله ویلی عورت سره چې لاس ولګې اودس ماتېږي که نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی انما هو بضعة منك یا بضعة منك او ستا دې جسم یو ټوکړه ده په دې سره اودس څنګه ماتېږي.
یو جواب ددی دا دی چې قیس ابن طلق دا روایت په دې کې د محدثینو اختلاف دی چې دا صحیح دی که کمزوری دی، او ډیر محدثین سندن کمزوری کوي، د هغه بل حدیث مقابله نشي کولی، هغه سندن د دې نه زورور دی. دویمه خبره دا ده چې هغه خبره په ډیرو روایتو کې راغلې ده چې عورت سړي لاس ولګه او دس مات شو، دلته دې روایت کې راغلې ده او دې کې مو اختلاف دی. کوم علماو چې دې حدیث ته صحیح ویلي دي وایي دا حدیث حسن درجه کې دی، صحیح نه حسن، نو د هغې هم بیا جواب کېږي. هغه جواب بعض جدا کړی دی وایي دا روایت منسوخ دی، یعنی مخکې مسله دې سوا بیا منسوخ شو چې نه لاس دې ولګه او دس مات شو، خو نه د دې نه ښه جواب شتي. هغه دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دې کس ته وایي چې دا عورت هم ستا د جسم یو ټوکړه ده، دی په هغه وخت کې ورته وایي چې کله په کپړه له پاسه لاس ولګي، لکه اوس یو سړی په کپړه له پاسه په خپله خېټه لاس وایي، نو دغه شان که دا سړی په خپل عورت لاس وایي په کپړه له پاسه، خو د هغه د جسم یو اندام دی، او داسې ورسره ماتیږي نه ماتیږي. بعض علماو پکې له دا فرق ذکر کړی، دا پکې بل فرق دی، وایي دلته مراد دا دی چې که لاس دې بغیر شهوته ولګو نو اودس نه ماتیږي، که شهوت سره دې ولګو نو اودس مات شو. خو زما خپل ځاني زړه په دقې مطمئن دی چې اودس لاس دې ولګو که شهوت ته او که غیر شهوت ته اودس شو مات شو. دې حدیث سره به څه کوو؟ دا خو یو سندن بعض علماو کمزوری کړی دی، که صحیح هم شي نو دې به څه جوابي؟ کپڑے دا پاس یو سړی د خپل عورت سره لاس ولګو، که مخکې لګي که شاته لګي او کپڑے شتي یا منځ کې بل څه حایل دی، کاغذ دی، پلیشتک دی، هر شی چې وي، نو دې سره اودس نه ماتي. ورسېدی به کنه؟ ها، دغه شان د غسل په دوران کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اودس ماتي، یو کس ته نن سبا خو دا وخت نه مخکې مفتیان ډېر شي دي، ځکه چې فیسبوک راوتی دی، هر سړی فتوی ورکوي، یو کس سوالات جوابات کول او سوالات جوابات هم لایو مباشر او بری سلی کلی عنوان چې د چا څه قسمه سوالی کوي، او عجیبه دا دی دا جوابونه چې ورکوي دی د مدرسې په شام نه دی تلی، دا بیا ډېر عجیبه وي. نا کس ورته وي مولانه صاحب چې دا عورت سره چې لاس ولګي او دس ماتیږي، او وایي دا چې موږ چې لامبو او د لامبلو په دوران کې دا مسله به زه دلته نه جواب کوم، دا به پرېږدو د غسل مسایلو ته، یو به ستاسو شوق وي او بل چې لږ د دې مسئلو قدر درته معلوم شي. نو د غسل په دوران کې چې لاس لګي دې سره به څه کوو؟ او دې سره خو مخکې ماتې نشتې، ځکه چې هلته علم نشتې، وایي لاس ته تیلې اچوه کنه. دا ما په خپله اورېدلې، په خپله یو به سړی وایي چې چا راته وي، نه ما په خپله اورېدلې. هغه ورته وایي مولانا صاحب چې زه لامبم او عورت سره لاس ولګي دا خو اودس بیا مات شو، نو دا به څه کوي؟ تیلی اچوه. نو دا به کوي هغه نیو مسد راویستی چې غسل کې نو لاس ته لاس ته تیلی اچوه. دا مسله به راشي چې څه به کوې او په څه طریقه به دا غسل کې، د دې مسلې وضاحت به انشاءالله د غسل په مسایلو کې کوو. الغرض عورت سره چې لاس ولګېدو نو اودس مات شو. خاوز دلته یو بله مسله به تم بیان کړو، ده څه به یاد ساتي؟ یو سړی دی د هغه د لاس شا د عورت سره ولګېده، خو دې اودس ماتېږي، لکه یو خو دا ورګوی دی، دا خو واضح ده، ورګوی ولګېده خو لاس ماتېږي، یعنی د لاس خېټه، دې خېټه ده، د لاس خېټه ملا د لاس دا ولګېده عورت سره. ولې و ماتې؟ یو قول دی کې د علماو شتي وایي دې سره اودس نه ماتېږي، دا د امام مالک قول دی، د امام شافعي هم دی، امام اسحاق ابن راهوي هغه وایي د لاس ته شا چې ده که نه، دا په اصل کې دې دپاره نه ده چې ته پسې شی مسه کې. نو د دې داسې مثال یې لکه چې یو سړی په خپل زنګون سره یا په خپې سره عورت مسه کړي، نو دې له څه اعتبار نشته، داسې عقلي خبره کوي.
بل ترى بتقول دي چې نما تيجي دي سره ودس ده امام عطاء امام احمد بن حنبل ابو يقول ابو يو دليل پیش کوي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کی وي امام احمد ده حدیث اوره دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي سبحان الله سمر ناشنا روایت ته وره فیصله ده ټول خبرو اذا افضى احدكم بيده الى فرجه اغتر شي مسلي وزاحت دلته اوس ګوره چې تاسو کې یو سړی خپل لاس د خپل فرج سره ولګي فرج شاتم دی مخې ته دواړو ته فرج ویلی کی لیس دونها حجاب او په منځ کې حجاب پرده نه وي فقد وجب عليه الوضوء نو په ده باندې اودس لازم شو هغو دا وایي چې دا لاس چې کله ویلی شي په عربۍ کې نو دا د لاس دې خیټې ته هم ویلی کیږي او شاته هم ویلی کیږي والله اعلم د دوی لا قول چې دا مضبوط کاری نو که دا لاس شا ولګي د عورت سره نو هم اودس ماتیږي حدیث سره بله مسله ذکر کو یو سړی دی د هغه څنګل ولګېده د عورت سره ولې ولې لاس دا پوره دی مټه پورې لاس نه ویله کیږي ته نه هغه جدا مسله شوه اوس کیدی شي مونږ وایو اکثر مسلې د علم دپاره دي چې علم زیات شي او دسې ولې نه شي کیدی دا خو نه ده څه نادره خو نه ده بالکل بالکل کیدی شي ګوره عربۍ کې چې کله ید وویلی شي ید مطلق لکه حدود یې ونه خوی شي نو دا د دې کوع پورې کوع د مړوند پورې دلیل پرې څه دی لکه الله وایي وایي د غل سړي او د غلې ښځې لاس پرې کوي لاس کوم ځای کې پرې کیږي دقه مړوند کې ځکه چې هلته الله مطلق لاس ویلی دی ها اوس ګوره چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم حد کېښو لکه چاردام کې وایي د څنګلو پورې هلته بیا حد بیان کړو چې کله ید وویلی شي شریعت کې او حد بیان نه شي نو ید به د کوم ځای پورې مرادي د مړونه پورې نو که چېرته څنګل ولګېده د عورت سره نو په دې سره اودس نه ماتیږي ښه یو څو مسلې نورې هم پاتې دي زه یم چې بیان یې کوټې یم یو څو منټه دي ها یوه مسله دا ده دا به د فایدې دپاره ذکر دا هغه خبرې چې دې سره اودس ماتیږي ته بیا ووایه زر چې په دوو لارو څه لاړو په ډوب خوب عقل ختمېدل د اوښ وخه عورت مسه کول دا یقیني پنځه خبرې واله په دې سره اودس ماتیږي واضح شو که نه ګرانه ده که اسانه اسانه اوس سوال دا زړه کې راځي چې الټې کولو سره اودس ماتیږي او که نه په دې کې مې اختلاف دی خو صحیح خبره دا ده دلیل په رڼا کې چې الټې کولو سره اودس نه ماتیږي ځکه چې په دې باندې دلیل نشتی صحیح مضبوط چې او الټی چې چوکړې دا اودس ماتیږي بعض علما حدیث پیش کړی وي ابو الدرداء رضی الله عنه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم الټی کړی نو بیا وروسته چې کله مونځ کوو نو چاردام یې کړی و اوس دا امام ابو داود دا حدیث اور دا صحیح حدیث دی خو دې کې کوم ځای کې چې الټو د لاسه اودس مات شي لکه اوس ګوره صحابي څه وایي وایي زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ومه هغه څه کړي وي الټې کړي وي وایي د مانځه وخت چې راغی چاردامې وکړو دې کوم ځای کې چې د الټو کولو سره اودس مات شو ولې داسې نه شي کېدی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اودس په بل څه مات شوی او اودس خو هغه سیم تازه کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا عادت و چې اودس به تازه کو او دې سیم کې دي چې د الټو کولو نه مخکې اودس ماتي احتمالات خو ډېر شتي کنه نو دا څه واضح دلیل په دې باندې نه دی او بل د الټې ولې ورسره اودس ماتي نو راجح دا دی چې د الټې کولو سره اودس نه ماتي دغه شان د وینې وتو سره اودس نه ماتي که هغه غاښ زخمي شي
کاغه په پوزه باندې وینه رااله او کاغه د بدن د باقی سزینه وینه ووته. په دې صحیح دلیل نشته چې وینه وتو سره اودس ماتی، بلکې الحمدلله داسې بېشماره دلایل شته په دې خبره باندې چې وینه وتو سره اودس نه ماتی. صحابه کرام مبارک رضی په دې مخ باندې به دانه وه، لکه عبدالله بن عمر ابو هريره رضی الله عنه په دې مخ به دانه وه، به داسې وګروله ماته به شو، هغې نه به وینه روانه شوه، زه به سپک ومنځه باندې به ودرېد. او دغه شان دغه صحابي قصه مشهوره ده، هغه انصاري صحابي چې بارك الله فيك عباد بن بشر، هغه څوکۍ کوله او په غشو باندې ولګېد، وینه ترې روانه وه که نه، او مونځ یې پوره کړو که نه؟ مونځ یې پوره کړو. لکه دې سره اودس ماتېدی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ویلی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو دا کیسې نه خبر شو، ویلی به وي چې ستا دا مونځ صحیح نه دی ځکه چې ستا اودس مات شوی دی، نو وینه وتو سره هم اودس نه ماتېږي. خو بعض علما دا وایي، امام شافعي مذهب والا وایي، زنانه سره چې لاس ولګي اودس ماتېږي. خو دا خبره کمزوري ده، بلکې راجح قول دا دی دلایلو په رڼا کې چې زنانه سره لاس لګولو سره اودس نه ماتېږي، که دا خپله ده او که دا پردی ده، إلا تستانس لارشي.